سلامونه وخت په خیر او ستړي مشه د CCNA مکمله برنامه ته خراله زاد السادات مو تاسو په حال د ټیکنالوژي یوټیوب چینل تعقیبوي په تیر درس کې موږ تاسو د HSRP په پریکټیکل نه بلکې په تیوري باندې غږیدل نن موږ تاسو راځو د هماغه په پریکټیکل لاب باندې غږیږو چې هغه څنګه کولی شو د HSRP پروتوکولز څخه یو پروتوکول څنګه کړو ران کړو نو نن موږ تاسو د HSRP پروتوکول په اړه پریکټیکل لاب باندې غږیږو چې څنګه کولی شي د HSRP پروتوکول مخکې ویسو مخکې له دې نه چې په دې لاب باندې سره وغږیږو یو څو خبرې درته کوم په دې باندې ما ډاینامیک راوټینګ څخه یو پروتوکول رن کړی دی صحیح ده ترڅو دا طرف د دې سره کمیونیکیشن وکړي او هر یو طرف ته ما چې کړی دی انټرفیس ته هر یو انټرفیس ته خپل IP ادرس اساین کړی دی تاسو په خپل باندې وینئ صحیح ده HSRP فرست هوپ redundancy پروتوکول موږ د چی لپاره استعمالول د نوم څخه معلومیږي د redundancy په خاطر باندې مطلب یو ورچوال ګیټوي به یو بل سره شیر کولم صحیح ده ترڅو یو راوټر ډاون شي بل راوټر به څنګه وکړي خپل اپریشن مخکې ویسي دغلته به دوی دغه R1 اکټ ډاون او همدارنګه دغه اکټیو او کوم چې نن اکټیو راوټر دی هغې ته به موږ په HSRP کې اکټیو راوټر ویل او سټینډ بای راوټر به مو ورته ویل بیا مې درته ویلي وو چې دا مې درته یادونه نه وه کړې چې دغه اکټیو او سټینډ بای راوټر په څه رقم الکټ کېږي دوی د پرایورټۍ په حیث باندې اول IP ادرس ته ګوري کوم چې های IP ادرس یې هماغه الکټ کوي بای ډیفالټ خو که چېرته ته وغواړې مینولې په خپل لاس باندې هغه کړې ووایه چې نه دا زه اکټیو راوټر زه دا بل انتخابوم زما هغه نه دی خوښ نو ته کولی شي خپله د هر یو راوټر ته مینول پرایورټي ورکړې صحیح ده نو دغه موضوعات په تیر هغه کې پاتې وو تیوري کې ما درته نه یادونه کړې بل مې درته ویلي ورژن یادونه مې درته کړې وه چې HSRP 2 ورژنې لري خو دا یادونه مې نه وه کړې چې HSRP په هر یو راوټر باندې باید دغه ورژنونو نمبر څنګه وي سیم وي که چېرته سیم نه وي نو په دې کې ډوپلیکیټ میسیج جنریټ کیږي او ستاسو دغه ګیټوی څنګه کیږي نه شیر کیږي صحیح ده نو راځو په R1 او R2 باندې اوس چک کوو HSRP رن کوو خو مخکې له دې نه زه داسې کوم چې د PC2 هغه ګورم ګیټوی چې په دې کې موږ سره اوس فزیکل کومه ګیټوی ده موږ خو ولې د ورچوال ګیټوی تر اوسه نه ده اساین کړی ورچوال IP ګیټوی نه ده اساین کړی نو په دې کې به موږ سره 253 دا ګیټوی ده صحیح ده او همدارنګه په دې کې به 20 په دې PC کې به هم موږ سره چې وي دغه بله ګیټوی وي چې 20.0.0.252 صحیح ده دغه ګیټوی به له موږ سره وي څنګه کولی شو چې دا د سیلای لالې وګورو چې دا ګیټوی له ما سره شتون لري نو د دې لپاره ما تاسو فکر کوم دا کمانډ مخکې چېرته نه دی لوستی نو ifconfig دغه ifconfig کمانډ ډېر مهم کمانډ دی د دې په واسطه کولی شي تاسې دغه خپله د کمپیوټر اړوند چې څومره معلومات دي دا وګورئ ګورئ د دې ډیفالټ ګیټوی چې دا اوس موږ ورته اساین کړي دا 253 همدارنګه سبنیټ ماسک کې دا او دا چې شی دی IP ورژن 4 ادرس دی صحیح ده همدارنګه که دې له موږ راشو PC1 له او دې کې زه ولیکم چې ifconfig نو تاسې وګورئ د دغه 252 ته صحیح دا خو موږ ته مینول ته اساین کړی ده یو بل کمانډ هم درته ښیم چې دا اوس موږ اوس تاسې په کار باندې راځي زه ورته لیکم چې trace alt او چې دغه PC1 دا یو دې طرف نه چې کوم سرور دی دا ترې یا دغه PC ترې څنګه کومه پین کومه چې 30.0.0.0.1 ګوره د trace alt کمانډ مونږ سره د څه لپاره کارول کیږي دا د دې لپاره کارول کیږي چې دغه لاره موږ ته معلومه کړي چې پیکټ په کومه طریقه ځي دلته موږ سره ولې ریکویسټ ټایم اوټ ځکه دلته موږ د 130 لیکلی دلته 130 نه دی دا 14 دی نو زه ورته یم چې وکړه trace alt او tracer ګورئ په فزیکل راوټر کې چې کمپیوټر کې چې تاسو غواړئ tracer کمانډ ورکړئ هلته به trace راوټ ورکوئ صحیح دلته په پیکټ ټریسر کې trace alt دی صحیح ده 14
.0.0.1 صحیح ده. دا موږ ته پات ښایي. ګوره وایي چې دغه د دې پی سي د دغه پی سي 1 پینګ لاړه صحیح ده، پیکټ لاړه اول ګیټوی ته دې ته لاړ، بیا 12.0.0.2 ته لاړه صحیح ده، 12.0.0.2 ته لاړه صحیح ده، داسې راغلی دی صحیح ده، مطلب دا پریفر کړی دی هغه طرف نه تللی داسې راغلی دی صحیح ده، داسې دې ته لاړه، بیا راته وایي چې 14.0.0.1 ته لاړ، بیا تې لاړه داسې لاړ، دا ښه دا ټریفیک داسې لاړ، داسې لاړه. نو دا ټریس ایر کمانډ د دې لپاره استعمالوو موږ تاسې. راځئ اوس دا ټریس ایر کمانډ مو ډېر ښه په کارېږي. راځو څه کوو چې HSRP کنفیګر کوو. اول زه R1 له ځم، کله چې R1 له لاړم انیبل کنفټي انټرفیس. ګورئ ما تاسو ته مخکې یادونه نه ده کړې، خو HSRP چې دی کې موږ ورچوال ګیټوی سیټ کوو، نو ګیټوی د سیټ لپاره موږ تاسې د همغې طرف څه کوو انټرفیس باندې څنګه کوو انټرفیس بیس باندې موږ HSRP کنفیګر کوو چې ګیګا ایترنیټ 0/1 کمانډ د دې لپاره دا دی چې سټینډ بای او له هغې نه وروسته ورژن 2. تاسو ته ما په HSRP کې ویلو په دې کې موږ سره دوه ورژنې دي چې ورژن 1 او ورژن 2. ورژن 1 یې د IP ورژن 4 او ورژن 2 یې د IP ورژن 6 او IP ورژن 4 دواړو سپورټ لرله صحیح ده. نو دلته موږ سټینډ بای ولې ولا ورکړه، اکټیو هم ولې ولا ورنکړه، ځکه که چېرته موږ اکټیو ورک نو دواړه بیا لانجه سره کوي چې زه اکټیو کېږم او زه اکټیو کېږم. نو که سټینډ بای ورکړو ولا نو دا څه وایي، دا د دغې HSRP لاجیک موږ ته داسې وي چې سټینډ بای تاسو ورکړئ تر څو یو له دې څخه لاړ شي چېرته سټینډ بای مطلب پیسې موډ لاړ شي صحیح ده. دا یې لومړی کمانډ ورژن 2، خو ورژن باید په دواړو طرفونو باندې څنګه وي سیم وي. دویم کمانډ چې دی موږ سره هغه سټینډ بای او له هغې نه وروسته کوېشن مارک ورکوم. د 1 نه تر 4095 پورې چې ورکولی شو ګروپ نمبر. دلته چې موږ سره یو ګیټوی ده او ویلین هم یو دی نو موږ ورکوو دلته ګروپ نمبر 1. له هغې نه وروسته کوېشن مارک وله ورکوم. راته وایي چې تاسو چې ورکړئ IP ادرس وله ورکړئ صحیح ده. نو IP زه وله ورچوال IP کوم ورکوم دغه یې وه 20.0.0.250 دا به په دواړو طرفونو باندې 20.0.0.250 انټر صحیح ده. اوس وروستی کمانډ دوه کمانډونه چې سټینډ بای ګروپ نمبر 1 او بیا پرایریټي موږ په دې خاطر باندې وله ورکوو چې کوم یو موږ سره سټینډ بای شي کوم یو موږ سره اکټیو شي. دې له زه 200 پرایریټي ورکوم بل له 50 ورکوم. نو کوم چې پرایریټي کومه وه هغه به موږ سره په کوم حالات کې وي په سټینډ بای حالات کې وي صحیح ده. بل کمانډ چې دی موږ سره سټینډ بای پریمپټیو موږ ولې ورکوو. پریمپټیو تاسو ته ما ویلي وو چې ځکه موږ ورکوو که چېرته دا په اکټیو حالات کې دا په سټینډ بای حالات کې دا موږ سره په اکټیو حالات کې وي صحیح ده. دا موږ سره په اکټیو حالات کې وي صحیح ده. یو دم دا څنګه شي آفلاین شي او بیرته څنګه شي آنلاین شي، مطلب ډاون شي بیرته آن شي بیرته اف شي صحیح ده. چې اف شو دا ډایرکټ غواړي چې ځان آنلاین کړي بیک اټ وان ټو آنلاین اټس بیک دا بیرته غواړي څنګه چې وکړي ځان بیرته آنلاین کړي. نو زه ورته نه یو تیار الریډي آنلاین دی ته ځان په پریمټیو کمانډ مې ورته ورکړه ته ورته مې چې ته ځان په څه کې وساته په پیسیو یا سټینډ بای حالات کې وساته. دا د دې کمانډونه وو صحیح ده. زه به دلته لږ غټ کړم دا کمانډونه به درته لږ تشریح کړم. لومړی کمانډ چې موږ ورکړو هغه موږ سره سټینډ بای ورژن 2. دویم کمانډ چې موږ وله ورکړو هغه IP وه صحیح ده. دریم کمانډ چې موږ وله ورکړو هغه پرایریټي او وروستی کمانډ چې موږ وله ورکړو هغه پریمپټ. ورته مو ویل چې ورژن 2 استعمال کړه او ډیفالت ګیټوی دا اوس البته ورچوال ګیټوی دا شوه، پرایریټي دا شوه او پریمپټیو صحیح ده. دا درې کمانډونه وو. اوس راځم همدغه اپریشن په دې طرف باندې هم ترسره کوم. بیا وروستي بل سټیپ له ځو صحیح ده. انیبل کنفټي انټرفیس ګیګا ایترنیټ کوم طرف 0/1 دا طرف صحیح ده. اوس ورته لیکم چې سټینډ بای ورژن که ته وله ورکړې ورژن
1 کولور یې نه کړي بای ډیفالت دا سلیکټ کوي ورژن 1 او دې کې به بیا ډوپلیکیټ میسیج څنګه کېږي جنریټ کېږي او ستاسو ترمنځ به دا ګیټ وی څنګه کېږي نه شیر کېږي نو ورژن باید څنګه وي سیم وي انټر سټینډ بای ګروپ نمبر 1 آی پی ګروپ نمبر 1 آی پی 20.0.0.254 او بیا دا ما انټر کوم ورته ولیکم چې سټینډ بای او له هغې نه وروسته چې وله ورکوم نمبر 1 پرایورټي صحیح ده پرایورټي هغې له ما 200 وله ورکړې او دې له زه 50 ورکوم اوس ورته لیکم چې سټینډ بای پریمټیو که چېرته افلاین شي بیرته انلاین شي ډایرکټ ځان څه ما اچوه ډایرکټ ځان افلاین کوم اوس به راشم او همدغه ګیټ وی به په دغه پی سي کې هم څنګه کړم ورکړم صحیح ده را بشم دلته صحیح ده 200 څو به کړم دا 254 او په دې بل پی سي باندې به هم دا څنګه وکړم 254 صحیح ده اوس وروستی سټپ دا ده که چېرته اوس دا راوټر فایل شي دا راوټر به خپل کار پرېږدي صحیح خپل کار څنګه کې شروع کوي هلته خو 2 ګیټ وی وي صحیح ده او د دې پار یو پی سي کې بیله بیله ګیټ وی اساین وه که دا ختم شوی وی نو د دې پی سي بیخي کار نشي کولی اول سر کې صحیح ده نو اوس موږ ګیټ وی شیر کړه که دا فایل شي د دې دواړو طرفونو لپاره څنګه کېږي دا طرف څنګه کېږي کار کې راځو اوس وله ورکوم چې آیا دا په کوم دغه سټینډ بای معلومات زه تاسو ته ښایم صحیح ده او له هغې نه وروسته بیا یو ټیسټینګ ترسره کوو exit show stand by دلته تاسې وګورئ څه وایي سټیټ اف د دغه څه دی اکټیو دی ځکه د دې پرایورټي څنګه وه د دې پرایورټي مونږه زیاته ورکوو ورژن د دغه څه دی 2 دی او بل هغه ګروپ نمبر 1 ورژن 2 سټیټ اکټیو او بل ورچوال آی پی ادرس د دغه دا دی او همدارنګه دا د دې ګورئ ما تاسو ته ویلي چې د کې ورچوال میک ادرس هم اوسي دا د دې ورچوال میک ادرس دی صحیح ده او همدارنګه هیلو ټایم په دې کې ما تاسو ته ویلي چې 3 سکنډه کې یو بل ته هیلو میسیج لیږي او هول ټایم یې څو دی 10 سکنډه دی نور خو دې کې داسې خاص څه شی نشته دی پرایورټي دا دی وګورئ چې موږ مینوال دې ته څنګه کړې ده اساین کړې ده بل وګورئ دا exit show standby state څنګه دی سټینډ بای حالات کې دی ولې ځکه دې ته موږ پرایورټي مینوال 50 اساین کړی ول 200 کم نو ځکه د سټینډ بای سټیټ څنګه دی سټینډ بای دی ورژن 2 دی ګروپ نمبر 1 دی ورچوال آی پی ادرس یې دا دی او ورچوال میک ادرس یې څه دی دا دی نو دا د دې معلومات اوس یو ټیسټینګ ترسره کوو څنګه ټیسټینګ زه راځم د دې پی سي نه ټریس ارټ اخلم ګوره اول چې مو ټریس ارټ واخیسته ټریس ارټ او کوم یو دغه 14.0.0.1 14.0.0.1 نو ما چې ټریس ارټ ورته واخیسته دلته وګورئ وی پکټ لاړ کوم یو ګیټ وی باندې په دې ګیټ وی باندې صحیح ده دې طرف ته چې موږ فزیکل کومه ګیټ وی ورکړې ده صحیح ده تاسو یو فکر کوئ ولې ورچوال ګیټ وی نه دلته ایسار دغه کړی دلته وګورئ دې پی سي ته دې ته هم زه ټریس ارټ اخلم صحیح ده دا هم ګیټ وی کومه کاری دا یو ځکه دا موږ سره په اکټیو حالات کې دی صحیح ده او دا موږ سره څنګه دی سټینډ بای حالات کې دی وګورئ د دې ګیټ وی د دې پی سي نه هم اماغه ګیټ وی په طرف باندې پکټ لاړ او د دې پی سي نه هم اماغه طرف باندې چې لاړ پکټ څنګه شو لاړ دا اوس موږ سره سټینډ بای حالات کې دی صحیح ده زه راځم دا راوټر څنګه کومه اپ کومه صحیح ده زوم ان او لاغې نه وروسته زه دا څنګه کوم اپ کومه کله چې مې اپ کو صحیح ده او زه دلته اوس راځم په دې باندې ټریس ارټ کمان به اخلم ګوره دا لاړه موږ سره چې شیلا دا موږ سره ډاون شو چې کله ډاون شو هلته موږ سره 250 ګیټ وی کاروله کنه اوس څه کاری 350 دا طرف ګیټ وی څنګه کړه کار وکړه د دې شاته ورچوال ګیټ وی کار کوي صحیح ده نو دا طرف څنګه شو موږ سره اپ شو که چیرته موږ دغه HSRP پروتوکول نه ویران کړي نو دی به کار نه کول اماغه طرف څنګه کېدله اماغه طرف بغون نتورک څنګه کېدله ډاون کېده وګورئ دلته اوس وګورئ په دې پی سي دا طرف ډاون شو کنه دا مو 350 کاری صحیح ده ګورئ
53 د دې پیکټ هم اوس داسې راځي. اول د ټولو پیکټ هغسې ته چې اکټیو و هغه مې ډاون که او د دې پیکټ څنګه شي داسې راځي. نو دا اوس موږ ستاسې د HSRP مربوط لیکچر په پاکټ ټریسر کې چې ما دل ساده تاسو ته وړاندې کړ. کاینلی زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ، لایک پرې وکړئ، کمنټ پرې پرېږدئ او همدارنګه ویډیو له اړوند پښتنو وروڼو او خویندو سره شیر کړئ تر څو هغوی هم خبر شي چې په ټیک جین یوټیوب چینل باندې د CCNA مکمله برنامه پیل ده او کولی شي له دې څخه استفاده وکړي. په بل راتلونکي لیکچر کې چې زه عادل سادات له تاسو سره حاضرېږم تر هغې مې په لایزه لفظ سپارم. په دعاګانو کې مو تل یاد ساتئ. الله حافظ.